ډاکټر نو هوم کې وراشو او دلته وضو لیکم اف کو دې ځای نه دلته نه دې ځای کې وضو وګورم کنه اف کو فار ایگزامپل model state that is valid ٹھیک ده نو هغې نه بعد څه وکړم وګوره اف وګوره اور او find کا موږ سره څه ډاکټر ٹھیک ده is equal to db dot doctor table dot where دا موږ سره سي d is equal to d dot the doctor email address هم دغه کنه که ډاکټر کې بل څه یونیک شته ایمیل اډرس یونیک دی کنه نه دا څه کوم چې ډاکټر ځان رجسټر کوي خو د ایمیل دی کنه نو به ګورو چې ډاکټر ډاټ ایمیل از equal to سی د دې مطلب دا برابر شو دی نو ډاټ فرست ډیفالت ته راواله ټیک دی و د سو خدا به کله ایډ کیږي دی کې اف فار ایگزامپل موږ سره سی فایند کوم سره ډاکټر کدا موږ سره equal to نل وي نو بیا دلته لاندې راشي مطلب آلریډي وینو د بو چې دا ایمیل موږ سره شته ٹھیک دا دلته وسول د ډاکټر ایډ شي کنل وي نو db.doctor table ډاټ ایډ وکړو موږ سره دا ډاکټر صحیح ده او دی وسو کوم db.save changes کله سیو چینجز راشي نو دا فایند ډاکټر دا ډاکټر نه دی دی ها دا ډاکټر لوګو فایل شو ډاکټر آی ډي ودلته راشي او باقي فایل هیلپر یو کلاس بدلته جوړ کړو په دې کې ښکته دی ځای کې رائټ په کلیک کړو دلته اډ وکړو ځای کې او موږ یو فولډر جوړ کړو دلته بلکې فولډر نه وزه کټ کوم وزه یو کلاس جوړ کړم په کلیک کړو ځای کې اډ ته وراشم او یو کلاس ته وراشم ټیک ده او کلاس بدلته کې زه انټر کوم فایل هیلپرز او فایل هیلپر ته وراشم دې څنګه دا کوډ راوال اپلوډ پټو والا فوټو ډیفینیشن دا کوډ وته راوالو ټیک ده دا پاتې د نیم سپیس په انپوټ کو دا ویب ایمیج چې کوم دا موږ راوړو کې کړی کنه 300 سایز لم راوړی دی مطلب سیوا سایز نه ځکه چې په دغه باندې بیا ډېر غټ سایز نیسی کنه او نو واپس پر راشو دی هوم کنټرولر له او دا هم ډاکټر کوم دا هم ډاکټر کو دا هم ډاکټر کو ټیک ده نو ډاکټر ټرسټډ او موډیفاید شي وای دی کې لوګو فایل نشته دلته پکې شو دا څه وی دلته دی فلوري ټیبل کوم دا دی کنه د کې ول موږ سره دا سره راغی نه دی وی چې تاسو دا کنورټ کیږي ټیبل ډایرکټری فایل کنورټ سیستم ډاټ ویب ډاټ دا کنه نو ټول ریپورټ ته ځو دا هم سیستم ډاټ ویب ډاټ دا دی کنه یار دا هم سیستم ډاټ ویب دی ولې بل یو دی نه نه دا زه بلې قصه جوړه شو سبا ټیک ده ځان له جوړ ختم
او را به چې دلته ویلو بار ایکولیټ دا دی اډ کا ریفرنس ده ٹھیک ده نو دا به راشي ان اډ کېږي دلته به ول د ډیلیټ کې بیا بل تر راشي ٹھیک ده دا اوس راشو موږ هوم کنټرولر ته دا اتوماتیک سیټ شي صحیح ده نو دا شو موږ سره ډاکټر ها چې کله دی ریټرن کیږي اوس ویو ته نو دی به کوم ویو ته ځي دی به کوم ویو ته ځي نه دی خو اول ځان اډ کا کنه دی به لاګین ته یا د لپاره داسې کار کوو چې یو بل پیج جوړوي کې بولو کو انډر ریویو بل میتھډ به جوړ کړل د اخره کې یو به تو کو پبلک ایکشن ریزلټ انډر ریویو کلاس دی سره ټیک ده یکی به ځولې کوم ریټرن اول ته وسولې کوم ریټرن چې څه ته بیلټ ټیک ده یکی به دلته انډر ریویو به اډ کوی ځکه لکه چې ځولې کوم بس انډر ریویو ټیک ده صحیح شو کنه نور بیا ډیزاینینګ سره بیا ګورو بلکې دا به ځولې کوم په H2 کې ټیکس مې څه کو class is equal to text gender نه danger ولا او ریشه انډر ریویو کې صحیح ها او H2 یو چې مطلب لګاړ شي به جنډر پکې لا کوم ټیکست یله زه راځم او دلته به تا یو ریفرنس سیټ کو د بوسټیپ والا ٹھیک ده دا ډیزاین واخلي او کلاس په دې باندې اپلای کوم څه دا لیک سپیس والی کنه دا غواړم خپل په دې باندې څه کوم سټایل ټیکسټ ټیکسټ سنټر صحیح شو کنه ها نو دا به اوس کله موږ سره راځي کنه دی کې نو دا به موږ د عقل ته ځو چې کله موږ سره دا کمپلیټ شي باید کوم دغه ته میتھډ لاړ شو انډر ریویو ته دا شي زموږ انډر ریویو خو هغه کله چې موږ سره دلته کې راځي نه له موږ انډر ریویو ته ځو یعنی ادروایز به جست ویو چې کومه دا به واپس کوم خوازي دی ځکه را به شمو دی ځکه دا به واپس اډ ډاکټر ته ځي ټیک ده کنه چې تاول ځان اډ کا صحیح ده کنه اډ ډاکټر ته وځي او دلته چې کوم ډاکټر اډ کیږي ټیک ده کنه دلته کې به څه کار زو کوم چې اف کو فار ایگزامپل موږ سره سي موږ سره string dot is null or empty سي موږ سره ورګه خدا سينه دا به زه وور user is equal to f for example let's see session user چې دا موږ سره سوي not equal to null ټیک ده کنه اله به دا کار کیږي صحیح ده کنه کی equal to null شو ایلس کې بیا بل خو ریټرن کیږي چرن به چې ته ویو ته لاګین ته مطلب دا د اسې چې دا ډایرکټ یو آر ال انټر کړی ټیک ده کنه نو دا موږ سره راشي مطلب یې not equal to null به راځي دا سیشن به زه راواخلم دی به اوس کنورټ کوم دا object نه دی به د ماډل سټیټ نه بره دلته کنورټ کوم or user is equal to
دا به زه راشم څه ته یوزر ټیبل او دا سیشن به دلته کېږدم. ټیک ده. سیشن دی کې یوزر سٹور شو، دا ډیټا ټوله سٹور شو بیک ګراوند کې، نو دا به ټول اورالی ویب سایټ کې د ایکسس وي. سیشن دی دپاره سیشن 15 منټ کې ایکسپایر کېږي. ښه نو یوزر ډاټ وي موږ سره کانټیکټ نمبر وغیره رالي، زه وضو کوم دې کې به زه ډاکټر ډاټ یوزر آی ډي is equal to user dot user id شو. ٹھیک ده کنه. او نور پر ډاکټر کې موږ سره سری ډاکټر ډاټ سم په خیال نو خو پکې څه نشته کنه زموږ د سایډه. او خیال را لړې سم هغه څنګه دې انټر کړی دي کنه، دې شي هغه لپاره بیل ایمیل یوز کړي، هغه لپاره بیل یوز کړي، هغه خپل مرزي ته کنه څنګه لاګین لپاره بیل یوز کړي، دا سه بیل ایمیل کنه خو د خپل مرزي ده کې موږ څه ګوته نه وو. ټیک ده. نو دا موږ سره راغی، دا مطلب دې ځکه به پکچر هم د دې څه وشي او دا هم راشي. اوس دلته موږ اپلوډ کې داسې کار وکړل ته موږ څه وکړو ډاکټر images. ٹھیک ده. او دا به ختم کړو. دلته به راشو موږ د کنټینټ کې به ایډ کړو ډاکټر images. دا خو موږ سره وشو د ډاکټر دپاره. اوس په دا کوډ د بل دې ځای کې موږ سره څه کول پکار دي. ګوره د ډاکټر ته موږ لاړ شو کنه ایډ ډاکټر کې، نو ایډ ډاکټر کې موږ له څه ریټریو کولی جنډر ریټریو کولی او بل کوم ټایپ ریټریو کولی کنه. دا ایمیل اډرس شو، دا فون نمبر شو، دا سکیل شو. ٹھیک ده. دا مونږه کنټرول ایکس کو او د اډرس نه به بره کېږي دې ځای کې. راغی نه بعد سلیکټ اکاونټ کا جنډر شو، بلکې دا جنډر هم بره یو شو. د دې فون نمبر نه ښکته به کېدو کنه دا جنډر سم او باقي اکاونټ شو او اکاونټ دا شو د فوټو سره به یو شو. د دې چې نه ښکته به کېدو دا فوټو نه دی شو دا کنټرول ایکس کو څنګه موږ سره دی کانټیکټ نمبر انټر کی کنه دا به دلته انټر. صحیح ده. نو دا خو موږ سره په دې کې راغلو. نو زوی سره پټو د لپاره کنټرول لري خپل راوالو. ټیک ده. داسې کار کوو چې دی کریټ ته ولاړ شو، بلکې دی کریټ ته برانی ته دلته go to view او دې کې موږ راواخلو د پټو دلته کې پیسټ کوم دا کوډ موږ راوالو. صحیح ده. لوګو فایل موږ سره راغی. بیا دې لپاره ورګدې کې موږ دا هغه مو ته انټر کوو. یار دا ملټي دغه نه دی، دا مو ته سیټ کوو بس سیټ وشي. دا هم پیسټ کوم دې ځای کې او دې لپاره کوم میتھډ دی موږ سره کریټ خو نه دا هم موږ سره کنټرولر دی او ایډ ډاکټر موږ سره راځي کنه ایډ ډاکټر. صحیح شو. دا موږ سره ویني دا موږ سره اکشن دی ول دا موږ سره کنټرولر شو. نو دا شو موږ سره د ډاکټر لپاره او د ډاکټر ته موږ سره جنډر او دغه ضرورت دی. موږ راشو دې ځای کې او سلیکټ جنډر، نو جنډر آی ډي راوالو په دې ځای کې او دې هوم ته راشو او دې ځای کې به څه کوم ویو بیک dot gender id is equal to new select list or db dot gender table dot to list. صحیح. gender table dot to list کاما موږ سره یو سره راشي دی دا به جنډر آی ډي موږ سره راشي هغه ته ولاړ شو ډیفینیشن ته د دې یو موږ سره څه شو go to definition نو یو د دې شما سره جنډر آی ډي او بل نیم شو. یار کوم څه کې دی ایډ ډاکټر هوم کې
او بل به څه شي بل نیم دی بس جسټ ټیک ده که نه هلته یې به ته زه څه کومه 0 به ورته پاس کړم دې ځای کې او بل موږ سره څه دی د کاپي راواخلم او بل موږ سره دې ځای کې اکاونټ ټایپ دی که نه اکاونټ ټایپ آی ډي شو that account type table ته به زه لاړ شم go to definition او دې کې به زه راولم name بس ټیک دی همدغه دی صحیح ده دا دواړه وشو دا به زه را کاپي کړم دې ځای نه او دا به زه دلته هم راوړم کله دې اډ ډاکټر ته یې واپس ځي که نه دې ځای کې به زه څه وکړم چې کوم ډاکټر راغلی ډاکټر ډاټو دا موږ سره جنډر آی ډي ده که نه دلته به زه جنډر آی ډي پاس کړم صحیح ده نو چې دا کوم سلیکټډ دی نو دا به هملته سلیکټ په سلیکټ پاتې شي صحیح ده او دلته به زه وکړم ډاکټر ډاټو اکاونټ ټایپ آی ډي صحیح ده لکه واپس په امټي کېږي نو همدا هر څه به پکې پاتې شي او ریټرن وي کې به زه څه وکړم دې ځای کې دې کې به زه دا ډاکټر پاس کړم شو که نه ډاکټر به هلته لاړ شي باقي دغه لاین دی دا خو به خیر هلته بیا ریټرن کېږي به وي ته که نه مطلب دا وشي نو بس هلته به څه شي ریډایرکټ ټو دې څه وکړو ریډایرکټ ټو ایکشن ته به لاړ شو صحیح ده که نه په دې په ترو باندې به دې هلته لاړ شي دلته به زه راشم په سیشن کې د شاه صاحب دا ما سټور کړی دی که نه سیشن کې مې سټور کړی دا په ریډایرکټ ټو ایکشن دی اوس بیا ویو باندې نه کوو نو دا خو موږ سره څه شو د ډاکټر لپاره چې کوم کار هغه کمپلیټ شو صحیح همدا به را کاپي کړو دې ځای نه ټیک ده بلکې لیب دپاره ګورو چې موږ ته څه شي ضرورت دی ټیک ده نو go to definition نه دې ځای کې نه go to view ته لاړ شو نو ګوره دې ځای کې موږ ته وګوره یوزر آی ډي ضرورت دی نو دا خو ختمه کړه یوزر آی ډي واسه موږ هلته څنګه د بل دپاره وکړه هغه شانتې به دپاره هم کوو هلته به څه ضرورت دی طرف فون نیم هغې نه بعد دلته فوټو ضرورت دی نو داسې کار به وکړو ډاکټر ته ډایرکټ لاړ شي دا فوټو ته راولي کوم ځای کې دی دا دی که نه ایډ لیب کې دی موږ سره نو دا موږ سره راغی دا راغی نه بعد موږ سره ډاکټر کې باید هغه به بر راولو دا هم پیپره پیسټ نو دا موږ سره څه شو ایډ لیب صحیح شو څنګه دا اکچولی دا فارم ډیټا ځان سره یو دا کومه لوګو موګو دا کوم چې موږ بونډا کړی نه بونډ کړی نه ټیک ده ځان سره یوسي بس نور ویسه خاص نشته همدغه ټوله طریقې ده ټیک ده دلته به لیب ټیبل ته زه راشم go to view sorry go to definition که نه او go to definitions کې به موږ څه کوو د ډاکټر ټیبل ته به راشم دې نه به دغه را کاپي کوم لوګو فایل نه دلته به زه راشم ما دې وایي دلته ښکته وایي دلته پیسټ کړم ډاکټر ټیبل دا به زه ختم کوم راز واپس به دلته راشم واپس دلته نه د ایډ لیب ایچ ټي ایم ایل ته به لاړ شم ټیک ده نو دا موږ سره وشو لوګو فایل هم کمپلیټ شو دې ځای موږ څه کانټیکټ نمبر مطلب لیب څه کانټیکټ نمبر ومې کنه صحیح شو هغې نه بعد به راغی فون نمبر مې د فون نمبر څه شو چې هم راغی ایمیل ایډرس به مې ایمیل ایډرس شو او راغی پرمننټ ایډرس به مې او دغه شان د اباوټ لیب شو که نه account type
select ټیک ده انټر کړه اکاونټ نمبر صحیح دلته به څه شي موږ سره جنریک BTN او دا موږ سره څه شي سکسس او دا موږ سره څه شي موږ په کوم باور ورکو ټیک ده او کاما څه کاما هم یا بیک بٹن ټیک ته بس هم ته وځي یا کاپی را واخلو امانت امانیو at class is equal to څه شو دا موږ سره راغی خانو دا موږ سره سره راغی دا موږ سره خو د دې نه بعد دی د ولاړ شو د ټول کوډ را کاپی کړه ډاکټر دا دې ځای نه بلکې دی دغه کې هم د جنډر او جنډر خبره د لیب ولې نه پکار اکاونټ ټایپ ته پر صرف جست اکاونټ ټایپ وکړو خو سنو راځي خو دا جست اکاونټ ټایپ دی آی تھنک نور سم نشته دا ویني صرف اکاونټ ټایپ دی ښه ما ته څه ښکاره نه شو د په لیست کې لیب ټایټل به دلته راشي ښه صحیح ده صحیح شو عمرانه ښه دا به اوس را کاپي کړو دې ځای نه او دلته موږ راشو دا کنټرول C سره راواخله او دلته کې به یې زه اډ کوم دې لیب کې او د یوز د په ځای باندې به زه څه وکړم دا جنډر به دې خوا کوي د ضرورت زموږ نشته او دې ته به خالي راشو دا موږ سره څه شو لیب او اکاونټ ټایپ صحیح ده اوس به موږ دې نه بعد راځو د لیب والا یې که نه د لیب والا هم ایمیل اډرس دی که نه